مجيد. بسم الله الرحمن الرحيم. یولسوا یو پنځوسم نمبر حدیث مبارک تے 1151 عن ابن عمر رضی اللہ عنہما. دا حدیث دا حضرت عمر سے فرزند زوی عبداللہ نمی دے پا ابن عمر مشہور دے. اغوینا روایت تے اللہ دی پلار و زوی دوارو نرازی شی. ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال چی دا اللہ پاک را لگلے شوی رختنی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرمائلی دی اذا جاء احدکم الجمعة لتاسن یو کس چکلا جمعی پورز دا جمعی منزلہ جامع مسجد تراشی فلیغتسل دوڑان دینا دی غسلو کی. نبی علیہ السلام فرمائی لتاسن یو کس چکلا جمعی منزل پارا جمعات ترازی نو غسل دیو کی غسل. دا حدیث متفقون علیہ دے. امام بخاری رحمہ اللہ صحیح بخاری شریف کی، امام مسلم رحمہ اللہ صحیح مسلم شریف کی نقل کرے. عمدہ کشان یو بل حدیث تے دا ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ. دا ورپسی یولسوا دو پنځوسم نمبر حدیث تے 1152 وعن ابی سعید الخدری رضی اللہ عنہ. صحابی رسول ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ نے روایت تے اللہ دی ترازی شی ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائلی دی غسل یوم الجمعاتی جمعی دورز غسل واجب دے علی کل محتلم ہر بالغ کس باندی. متفقن علیہ. دا حدیثم مخکینی حدیث پشان متفقن علیہ دے. صحیح بخاری کی امام بخاری رحمہ اللہ، صحیح مسلم شریف کی امام مسلم رحمہ اللہ نقل کرے. او یا امام نووی رحمہ اللہ فرمائلی دے المراد بالمحتلم البالغ. دے حدیث کی چکم محتلم ذکر شو دینا مراد بالغ دے. او کم واجب چی بیان شو چی واجب دے ورباند دے جمعی غسل نو والمراد بالوجوب وجوب اختیار. مراد دے وجوب نو وجوب دے اختیار دے. قول الرجل لصاحبه حقک واجب علی. لکہ یو سڑی خپل مرگری تو استا حق پا ما واجب دے، لازم دے، درکوب میں منم ہے. واللہ اعلم. بیادا چی اس دا جمعی دا ورځ دا غسل واجب دے که سنت دے که مستحب دے. نو واختلف اہل العلم فی وجوب غسل الجمعات مع اتفاقهم على ان الصلاة جائزة من غیر الغسل فذهب جماعت الى وجوبه. علماء د جمعې د ورځې په غسل په وجوب کې اختلاف دی سره د دې چې په دې خبره اتفاق شته دی چې مونځ د جمعې دا جایز دی بغیر د غسل نه هم صرف په اودس باندې. نو د یو ډلې مذهب دا دی چې دا واجب دی. یروى ذلك عن ابي هريره وهو قول الحسن وبه قال مالك وهو احدى الروايتين عن احمد. دا خبره د ابو هريره رضی اللہ عنہ نے روایت شوی دا قول د حسن سیب دی او د دې قائل امام مالک رحمه الله د پایمه مجتهدینو کې هغه وایي چې د جمعې د ورځې غسل واجب دی. او د امام احمد رحمه الله هم یو روایت ته داسي وذهب الجمهور الى انه سنة. د جمهور فقهاو مذهب دا دی چې نه د جمعې د ورځې غسل
مستحب سنت ته وليس بواجب او واجب نه دی. واستدلوا بحديث سمره الآتي وبغيره. پسې چې زمونږه پر روان درس کې کوم 1153 نمبر حدیث د حضرت سمره رضی الله عنه صحابي رسول راضي نو هغه دلیل کې نیسی. اسنګه حدیث ته 1153 نمبر حدیث ته عن سمره رضی الله عنه قال سمره رضی الله عنه نے روایت ته فرمائی قال رسول الله صلی الله علیه وسلم نبی علیہ السلام فرمایلی دی من توضع چا چې اودس وکړو یوم الجمعه د جمعې په ورځ صرف سو اودس فبها ونعمت نو دایم ښه کار وکړو یو رخصت ولا الله ورکړو په هغې عمل وکړو او دا رخصت ولا خدای نو خو من اغتسل چا چې غسل وکړو خواري وکړو غسل وکړو په ټول وجود یې اوبه وخویولې فالغسل افضل غسل ډیر بهتر دی. د جمعې په ورځ باندې غسل د اودس نه زیات بهتر دی. رواه ابو داود و ترمذی وقال حدیث حسن. 1153 نمبر حدیث ته عن سلمان رضی الله عنه قال پیغمبر علیہ السلام یا صحابی دے حضرت سلمان رضی اللہ عنہ نامه ده فرمایلی دی قال رسول الله صلی الله علیه وسلم پیغمبر علیہ السلام فرمائی دی کہ اس فضیلت بیانی لا یغتسل رجل یوم الجمعه یو سره د جمعې په ورځ باندې غسل نه کوي ويتطهر ما استطاع من طهر او پاکی نه حاصلې څومره چې د وسوي د پاکه حاصلولو ويدهن من دهنه او تیل نه لګي خپل تیل او یمس من طيب بیته یا خوشبو لګي د خپل کور مطلب چې دا ټول کارونه وکي غسل وکي د جمعې په ورځ باندې ځان څومره چې وسوي پاک کی او تیل لګي خوشبو لګي خوشبودار پاک صاف ثم يخرج بیا جمعې مزل روزي فلا يفرق بين اثنين یو پریز داسیو کی چې کله ډله ناسته داسې صفونه جوړي نو دوه کسه داسې جدا کوي نه چې دی پکې ځان له لارو باسي د دوه کسانو په اوږو باندې خپې نه راړی بس ګوري چې کوم ځای کې ورته سهولت سره ځای میلو شي کیني نو دوه کسانې داسې بیل نه که ثم یصلي بیا منځو کې ما کتب له چې کوم د دپاره مقرر دی جمعې منځو کې ثم ينصتو یعنی جمعات تراشی تحیت الوضو تحیت المسجد منځو کې یا سنت منځو کې ثم ينصتو بیا خاموش ته مکمل خاموش ته اذا تکلم الامام چې کله امام خطبه شروع د امام د خطبه په وخت کې د بالکل چپ چاپ دی چې دا کارونه سوکو کی الا غفر له ما بینه و بین الجمعات الاخرى دا غتیر او د دې جمعې په ماس کې چې د دنه څومره ګناهونه شوي دي الله پاک ورته معاف کی. رواه البخاری دا حدیث امام بخاری